الله تعالى فرمائي الحمد لله رب العالمين تول تعرفنا الله دا پارا دي نمام مرگر تو ہے مدال الحمد لله جملة الحمد لله دا جملة دا نفد شاہن شاہیت دا غیر کئی سکئی نفد شاہن شاہیت دا غیر کئی چی پا دنیا کی یو شاہن شاہ دے اغا اللہ دے بلسوک بادشاہ نشتا وی با ٹائٹل بوی خو بادشاہ نہیں بادشاہ یو اللہ دے اللہ تعالیٰ دے غریق الرحمت کی حضرت مولانا مفتی محمود صاحب او استاد مکرم محدث کبیر حضرت شیخ الحدیث مولانا عبدالحق صاحب رحمہم اللہ چی دے دوی پا جد جود باندے دے پاکستان پا آئین کی داولی کلشو چی پا دے ملک حاکمیت آلا دا با دا اللہ بی یعنی دے ملک با حاکمیت آلا دا چاوی دا اللہ بی یوا دوی ما چیر دے ملک نم با اسلامک ریپبلک پاکستان یا اسلامی جمہوری ہے پاکستان او درہم چیر دے ملک دا قانون سازے اساس با قرآن و سنت صحیح نمو قو دا مولیان دوی یا دری دے سکی دے دیر کار کئی دو آدری مولانا غلام غوث صلی اللہ علیہ وسلم چاہتا پوسکوئے تی یوازے پہ اسملائی کی تبی یوازے پہ اسملائی کی دا سن نظار و نحیف کمزور بدنو ویدہ سی موٹے اڈوکے نوی تی یوازے کارو دیر خی و لوی عالمی و فلانے و فلانے نو تسکولشی بیدین خلق پا کناز دی مولانا غلام غوث صلی اللہ علیہ وسلم طبیعت نا جلالی امو و مزاہی امو جلالی امو مزاہی امو اغوی تارو گا لیدلی دا بیرو گا دورا وڑا دا دا دورا سنڈا سڑی نا پرتو گو باسی بیرو گا دورا وڑا دا جی پا نظر نرازی خوی را دورا سنڈا سڑی پرتو گو تا جو نوزی اغالا پریج جی اغا نا پرتو گو باسی بڑا کی گوری بیا چرتا نا اغوی زنور تا نشم کولے نا دروگی کار کوم برسرا نازیزانو دا مولیانا سے کار کئی یلتا صحیح دا مولانا سے دے کار کئی یلتا اگر جتارتا ہو صرف داخت کاری او دا پروٹوکول چی مخ کی روان دے اور اس طرح مائلک دا پروٹوکول نے دا خوصی کوٹی دے ملک غصر سڑے چی قدم اخلی اخدائی چی جوندے بمراشم واپسا کرا بنشم صحیح نو پا یولوی لیڈر داغا پمڑولو مانے خلوی ہنگامہ کی دا دا حکومت مجبوری چی داغا تحفظو کی او غلی سیکورٹی ور کی ہر یولوی لیڈر دے ور کڑی دا ور کڑی کنے دے ور کڑی صحیح خمونگا مولیان صرف پدی خفوی چی دا مولانا سیب لیول ور کڑی دا لیکن جستا ور تر ملولو ارادہ دا چی بیا با داغن پس امیر تے تو بیاو ممیر نئے نوولی امڑے صحیح اغلی سیکورٹی پکار دا پروٹوکول نا سو پکار دی سیکورٹی پکار دا زکا اغستا دا دین عزت محافظ دے اغستا دا دینی دارو محافظ دے استاد تنہ معلومہ دی تبلیغ ادارات تنہ معلومہ چی در ایوین مرکز بانے وبال راغے کران اگے خبر ہے کنا تول خلق تے خبر دی چی در ایوین مرکز بانے وبال راغے او دا انٹلیجنس درے کسان والتا بند کر زکا پیجندلی شوی نو او دا حکومت ایجنسو اگئی محاصرہ اکڑا او مرکز الوزول غختل دا غشپ بانے کم سڑے دا اسپتال نراغلے چی پمند لالو او آغا مرحلے ہوارا کڑا وائی تیز مولانا صاحب نازیزانو مولانا سے ماتا ٹیلیفونو کہ ویزا خوروانی رائیون تا میں خیر خودے ویتا غصی اولوی مشکل شوے دے سکسان وی حجی سے خوی سادہ سڑے دے نیک عالم دے بزرگ سڑے دے ویغی بزرگ تا سکسانو زان نزدے کڑے او ویغا دور روان خلقو چنن وی انٹریجنس اداری راغلی وی دوی تا چھ پتاو لگی دا اداری سر پار راغلی دوی مونگا اسی وی جو تبلیغیان جہاد نکی ادھا بلا زامن دے جو پوشی دے انٹرنجنس والے وینے وال کمرہ کی بن کر ایرازائی نو تاس دیر پر رہے ٹولے لاک کر اس انٹرنجنس والے لاک کول تا خو سٹیٹ چیلنج کول دی اور ریاست چی چیلنج کی ریاست چیلنج منی لکھتے زوائے ریاست چی آخو بیا اور بلی پاگ علاقہ بانے چی کم زائد ریاست رٹ چیلنج شی آخو بیا سکے او پاگ آزائی بانے بس جیازن رولی اولی ہے غزائی چی دی زائر رٹ چیلنج شوے دے او چی دغا مرحلہ حاجی صاحب اللہ دے سیاحت ورتور کی ناجی سے مولانا سے تویج دغه سے مشکل دے مولانا سے بس او ورتج ز خود دغه اس د اسپیتال نرا نه داسه تب می دغه بس درزم تما ته ټلیفون کو دا خو زی اوس یو بجر روان بلا پلار وې ها ا پاره شپه د زوی وادو زوی وادو د زوی واده پر خو د وې تب می امدا او دا اسد وادو وې مای چې واده کوي اوس دا خبر ټول نه زیاته ضروری ده دا ځکه زمون د دین او د دعوت مرکز ده او دغه زاین لک د خیر توقع ده نازیزانو بس بنیادی خبر دغه ده چې زمونږ اپروچ جذباتی او وقتی وي زمونږ اپروچ عقلی او دائمی نه بس مونږ په یو چنګ اوبو کې مولانا صاحب بیا مونږ ولا لاړو بیا مونږ باندې ډوډۍ نه خورو لا یې لکه آخرات کړی
چې دا باندې ډوډیانه خو ډوډیانه خو بل چا پلا دا تیر نمبر چې زه راغلم نو ټلیفون یې وکړ زما د خویندو میندو خو ډوډۍ ډېر شی پخه کړه بیا د هغه بل رور خرې اکسیډنټ وکړ نو دې غریب هسپتال ته رانغې نو خیره خوراک خو مونږ دلته غازیانو وخوړو د جهاد پنیت باندې خو بله ورځ بیا د بیا ټلیفون وکړ زه درځم نو نو ما چېرته نه بس چېرته نه در روان یم دا خو نشم ویلی چېرته نه درځم نو ما ورته وایم دې خوا وګوره ته خو راځې خو ما یې دلته لوکل خلکو ته به ټلیفون نه کوې نو وی ولې ما یې کدی ته ټلیفون وکړ خو غازیان دي دا خو هر وخت لکه زما نیکه چې مړ یو ما خیرات کړی ما ټول راوړې سړی مونږ بیا په قهر باندې اخته یو نو ما دوی سره خو هم دا احساس نه چې لکه داسې خیرات کړی دی که څه چې دا ټول علاقې له به ډوډۍ ورکوي نو ما چاته وایي که چا ته ټلیفون کوې بیا مه راځه صحیح نو وی زه خو به درځم نو وی ډوډۍ به راباندې خورې نو ما وی ډوډۍ به درباندې مجبورن خورم چې استاد یې تا سره غسل کسان خپل وي عزیزانو زه غایبانه ورته دعاګانې کوم دا دعا ورته کوم چې الله تعالی ته مزید قوت او استقامت ورکړي ځکه دغه مدارس د دې سړي په همت بچتي دا پټکی او ګیرې د دې سړي په همت بچتي د تبلیغي مرکز د دې سړي په همت بچتي الله تعالی تاسو ټول له ډېر خیر درکړي الله تعالی دې مونږ ته رائے هدایت وخی خدای دې مونږ پای ثبات کې استقامت کې لغزش نه راولي الله تعالی دا ټول طالبان عالمان کی او دا ټول عالمان دی الله عاملان کی او دا ټول عاملان دی الله مخلصان کی او دا ټول مخلصان دی الله مقبولان کی ځکه چې اخیری پایا هغه مقبولیت عند الله دی په دې لار کې کوم ځای خو دې بس بیړه دې غر کده لاندې جهنم دی کده طلب پر مرتبه کې خو دې نوم به جهنم تزي کده عالم پر رتبه کې خو دې هم به کده عامل رتبه ایون د مخلص پر رتبه کې کوم خو دې که په خپل اخلاص باندې اعتراف شوی او فخر دې په وکړ بس بیړه دې غر کښې لاندې بیا جهنم دی نو دې وجې دغه دعا کوئ چې یا الله دا ټول عوام طالبان کی ادا ټول طالبان عالمان کی ادا ټول عالمان عاملان کی ادا ټول عاملان مخلصان کی ادا ټول مخلصان مقبولان کی واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.